وهذا في التشهد في سجدة السهو देखिए बड़ा खबर था माता बोला यो मैंने वरुण कस्ता तो क्या रोका ना बड़ी आखिर की वो जुमला जिक्र हुआ खबर वाली का भाई बड़ी आखिर की वो जुमला जिक्र हुआ कि कच्चा दे तशाफी आये मसला सभी का ख्याल आखिर फ्री नहीं करना नोम खैर दे कि जब रकात दो दे ख्याल आखिर फ्री नहीं नोम खैर दे बस जैसा वजह की मां सभी लोगों मदद से सुफियान थोरी वगैरह कि ना आखिर ख्याल बकी है फर्ज ये फ्री नहीं मुझे ونشو يا أخي كتاب التمامير كما محمد سيقول نفل ونشو لكن نفل كيف آخرة نشتا أو نور جماهير وينا نفل شو دمهم دلائل سو ولا كستاس وكيانو نم أحمق كتير تشهد في كل ركعتين يعني كذي تشهد في كل أربع شو فهم دي حديث بعد ما تقول كوب بيجانو دي كيو تكين تصدر شكرا إن النبي صلى الله عليه وسلم أقبل الظهر خمسا وقيل له أزيد في الصلاة دينا معلومين كي قيد آخر كريدا ولي قيد آخر نما كري ندير هذه هو تبيدا سوي أنه صحة القيادة وزيد في الصلاة أنه صحة القيادة क्या बसे वजीद पे सला नो मालूम नहीं किदा जनूर का टिक शवेरे सिर्फ इल्जम रखा दिया शवेरे जरा का कोई नहीं पता तो कि दादा में हदीस ना दरुबे कहले पत्थर इस्तेदलाल ने के तो दरुबे कहले पत्थर पर इस्तेदलाल अलग दिन तमाम ने कुछ है लेकिन दादा में हदीस ना दा रुबे कहले पत्थर पर इस्तेदलाल ने के तो दरुबे कहले पत्थर पर इस्तेदलाल ये में करेगा देखिए ये में क्या या शो खबर शो वगैरह यौम सुबह तेरा ये हदीस ना छोड़ो बेखैरी पता किससे डाल लगे तो वे में बोलेंगे नंबर दूसरी या बेसवीली अनुसिफातिल क़ैदतु वसीदा अनुसिफातिल क़ैदतु वसीदा fi salat तो आप ये ना और छलोरमा खबर आता मजेदार होगा अदा कि इंजम तपासे द रसूलुल्लाह बारकात तो मत दुआ करी तद्रेन दे सो दे रखा दुआ करी द्रेन ज़ाहिर मुतवादिर दा मालूमी लफ्ज़ मखिरात का तशहुद फी सजदे साफी मदे का कोई इख्तिलाफ दे मोहम्मद इब्न सीरीन और अब्दुल रहमान इब्न अबी लैला अगवी मुतक़न में तशहुद न है बस सजदे साफी बहुत ओके और सलाम वापस मोहम्मद इब्न सीरीन और अब्दुल रहमान इब्न अबी लैला अगीर तशहुद बिल्कुल कायल नहीं मुतलक़न रमज़ के ज़ियादती शुवी की कमी कब बाद सलाम है कि कबल सलाम है कि मुतलक़न मसला लगाओ कबल सलाम है कि बाद सलाम है कि तो तशहुद पर निश्ता अबी दाऊद हसन बसरी अता इब्न अबी रबाह और ताऊस हसन बसरी ताऊस और अता इब्न अबी रबाह अली सवे वे तशहुद पर निश्ता और वे तस्लीम पर निश्ता तशहुद पर निश्ता और वे तस्लीम निश्ता अबी दाऊद मासूम मौलाना से मोहम्मद इब्न सीरीन और अब्दुल रहमान इब्न अबी लैला सवे तशहुद निश्ता द सजदे द सहव न बस मुतलक़न द सजदे قبل السلام कड़ी के बाद السلام और ताऊस और अता और हसन बसरी सवे न तशहुद और न तस्लीम निश्ता और ज़रूर पर इंसान मुतलक़न तशहुद वाजिब ले कोई मुतलक़न से अक़बल मदद दे अमालो को और बाद सलाम दे होगा और कदा शाफी मदद दे अमालो के इख्तिलाफ होता औलाद गैर औलाद और क़बल सलाम दे अरसिल लगे होगा ज़रूर पर तशहुद मुतलक़न वाजिब ले और मालिक और अहमद मज़हब और अभी सवाई अभी वही بعد السلام ذكري بيتشهد का او قبل السلام بيتشهد نشتا قبل السلام ذكري لا يتشهد تشهد بينا وي او بعد السلام بسجدة ذكري بيتشهد کوي او د شافعي سے دو قول لري ها
اقوال متعدد دي یو قولات تشهد دی نه وای او بل قول کې دا احمد او مالک ملګری زمون پرین باندې وای تشهد واجب دی مطلقاً څه قبل السلام دی کړي که بعد السلام او د شافعي او احمد پرین باندې د مالک او د احمد پرین باندې که بعد السلام دی کړي تشهد دی وای واجب شو او قبل السلام دی کړي دا تشهد او د شافعي سے متعدد اقوال یو قول دار چې لا تشهد بلکې د مالک او د احمد ملګری دی دا پسې اشاره وبه قال حدثنا محمد بن يحيى قال حدثنا محمد بن عبد الله الانصاري قال اخبرني اشعث عن ابن سيرين عن خالد الحضاء عن ابي قلابه عن ابي المهزم عن عمران بن حسين رضي الله تعالى عنهما وعنهم ان النبي صلى الله عليه واله وسلم صلى به الفسحه فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. محمد بن يحيى النسابوري نشاپور تمنصب بن نسابوري وتوي ثقه راوي دي ورپسې دا محمد بن عبد الله الانصاري ثقه راوي دي قال اخبرني اشعث ابن عبد الملك ثقه فقيه ابن سيرين محمد بن سيرين مراد دي عن خالد الحذاء ما تاسو د ویلو تیر شوی چې دا باندې کې د دې جوړ کړي او چې مې آرام سره وکی ناس دې ها دې ته روایت الاکابر عن الاصالح دغه ابن سیرین خو د نړۍ شخصیت دی د خالد نه بلکې مخکې تیر شوی دی ان ابي قلابه تیر شوی دی ابو المهلب تیر شوی دی عبد الرحمن بن عمر نوم دی عمران بن حسين النبي عليه السلام صلى بهم فسها فسجد سجدتين ثم تشهد ثم سلم. هذا مستدل سها लेकिन अली के कबल किसी का ज्यादा जब नुकसान दे उस मौलाना से दे दा साकित ते दरो भी सलाम ना करे मा फरुंदा तवील हां दा साकित ते रजारा दरो भी सलाम न दा बे वही रूबे न वही वले ما خبر پر کړي وکړ چې وهم ظاهر کی او حدیث مسائل وتل یو دا جو پیغمبر صاحب ولا حکمتونه ما پر ویلي دي وایي صاحب ولا تو به سجدي صاحب دي بل اخر کې تهجد او تهجد رب السلام قال ابو صاحب هذا حديث حسن غريب او دا ابن ابو محلب ورمان متفرد دي وروى ابن سيرين وروى ابن سيرين جانا نقل كي ده خالد عن ابي قلابه عن ابي المهلب عن عمران يدري ده توصل عن ابي المهلب وهو عمه يعني بالذات ده ابو المهلب نقل كي دو كسان بري خود خالد الحذاء بري خود ابو قلابه بري خود وقد ده حديث ندي بلي اوري هذا مطلب سدي هذا مطلب ده چې ابن سيرين ده ابو المهلب نا بالذات سما ثابت ده صرف دې ثابت کړه دلته په دې واسطه وروى محمد بن سيرين هذا الحديث عن خالد بن الحذاء عن ابي قلابه عن ابي المهلب عبد الرحمن بن عمرو بن معاويه بن عمرو القرطبي وربسيش مولانا سيف وقد روى عبد الوهاب الثقفي ومولانا سيف ده حديث حاكم روى في مستدرك او صحيح على شرط الشيخين وتوي دا ځان نوټه حاکم په مستدرک کې راوړي سي وتوي صحيح على شرط الشيخين او دا عبد الله بن مسعود نام نے ابو داؤد کی سند صحیحہ دا صراحت عبد الله بن مسعود نام نے سند صحیحہ ابو داؤد کا تشہد والا شبت وقد روى عبد الوهاب الثقفي وشيخ وغير واحد هذا الحديث عن خالد الحذاء عن ابي قلابه بطول مطابق رضي الله تعالى عنهما ان النبي صلى الله عليه واله وسلم سلم في 3 ركعات من العصر فقام رجل يقال له واختلف اهل العلم في التشهد في سجدتي السهو فقال بعضهم يتشهد فيهما ويسلم وقال بعضهم ليس فيهما تشهد وتسليم فاذا سجدهما قبل التسليم لم يتشهد وهو قول احمد بن اسحاق قال السلام لم يتشهد قالوا في من يشك في الزياده شك عليه لما دريم التسلم دې بسکه نو پنځ د اوزاعي وای استیناف وکړي اعاده وکړي مطلقاً
او چې کله هم شک راځي چې درې دي که څلور نو استیناف به کوي اوزاعي وایي او دلیل یې وروسته راروان دی ښه د اوزاعي روایت داسې دی اذا شک دا سره نوٹ کا دا هغه دلیل دی چې کوم انسان شک راشي اذا شک فلم يدري كم صلى إذا شك چې تړي شک راشي فلم يدري كم صلى پته نه کې څو یې کړو اعاده إذا شك أحدكم جابسه أحدكم نكا إذا شك فلم يدري كم صلى أعاده وفي رواية فليستانف ده أوزاعي دليل أيما ثلاثة سوي ببناء على القلب إذا دريو ذا سرور فمن کی شکرا نے مزور بے بنا کی بدریو یو دیو سلمان کی کی او سجدہ صاحب دی او چې د دوه د دریم شکرا نه مزور دي حساب کی بدوا او سجدہ صاحب دی کی بس بناء على القلب سبب بناء على القلب او سجدہ صاحب دی کی مسئلہ سوي او داغي دلیل وتراشي ان شاء الله ورزيد ولي كذا سر خير دي روان دي خوبي کا اذا شك احدكم في الواحده والسنتين اذا شك احدكم في الواحده والسنتين فليجعلها واحده اذا شك احدكم في الواحده والسنتين فليجعلها واحده او دا سوي او زمون په مذهب کې تفصیل دی وګورئ تاسو کې موږ په کله امام صاحب په ټولو احادیث عمل کوي امام صاحب سوي چې په لومبي دروازه په جوړ کې راشه کړه دغه په لومبي ده نو استیناف کوي خیر څه دونه ګران نه په هغه حدیث عمل کوي چې مخکې ډیر جو او ځای چې کوم دلیل اعاده او کدا شک وته بار ویږي بار دا شک راځي نو غالب ګمان باندې فیصله وکړي او سجدہ صاحب دی ما سره پدې کې په بخاری کې روایت دی مولانا صاحب دی وی تاسو ویل دي اذا شک احدکم فليتحر الصواب فليتحر الصواب تیر شوی دی بخاری کې دی ویل اذا شك احدكم في الصلاه فليتحر الصواب او د بخاری روایت ده غالب ګمان او غالب ګمان نه برابر دی او غالب ګمان باندې فیصله کوي نو سجدہ سمې وسره کوي او غالب ګمان نه برابر دی بیا بنا علی القلب کی او سجدہ صاحب دی ور پټولو باندې عمل کپړو می ده لاره استیناف دی کی په حدیث او عمل لاره چې کوم کې عاده او ضعیف او غالب او بار راځي نو په غالب ګمان دې فیصله وکړي د بخاری په روایت عمل لاره چې په یتحر الصواب او سجدہ صاحب دی چې کوم ځای کې فعالیت او سجدہ صاحب باندې عمل او غالب ګمان نه برابر دي په سبب فیصله وکړي بنا لقد او سجدہ صاحب دی کی باندې عمل امام صاحب پټولو عمل کوي دوسر پسې شمولانا صاحب وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم قال حدثنا هشام بن دستوائي عن يحيى بن ابي كثير عن عياض بن هلال قال قلت لابي سعيد رضي الله عنه احمد بن مني بن اسماعيل بن ابراهيم هشام دستوائي يحيى ټول دي شو عياض بن هلال مشهور تعبير ما هو ابو سعيد الخدري رضي الله عنه يقدم يصلي فلا يدري كيف صلى څنګه مونږ دیو قال رسول اذا صلى احدكم فلم يدري كيف صلى فليسجد سجدتين وهو جالس نو لا ساکت دی نو قانون دا په یو باب کې په یو محمل کې ساکت بجا حمل کیږي نات پنا ناطق باندې پدې کې راغی د بنا د خلق او مسله چې رسامي وتا هغه ټول او که تحرک او سجده رسامي وکا د شیطان د تذلیل د ایمان وکړه
مثال دا وګوره دا غالب ګمان په څو برابر شو په درېو شک دې کې درې دي که ضرور دي غالب ګمان په څو برابر شو په درېو یا بنا علی القدر وکړه په درېو او په نفس الامر کې درې نو څلورم به وکړه دا غالب په درې برابر نو بیا سجدې رسام څه پیدا شو ترغیبا للشیطان ذلیل دې کې ته ما دا شک جوړ کړو سجدې او کچرته غالب ګمان دې په درې برابر شو یا بنا علی القدر وکړه او په نفس الامر کې څلور نو یو په بل اوس کې کړه دا غالب ګمان په درې نو ستا په نظر کې مسلول جو په نفس الامر کې څو رکعات دي پنځه نو دا دوه سجدې به الله په یو رکعت درته حساب کړي مسلول دې فرض شو دوی نه کړ نه پوښي اوس کپا ستا د درو سره شک شو غالب ګمان دې په سلور برابر شو او په نفس الامر کې دریو نو دوه سجدې دې وکړه حساب نو دا په خپل ګمان کې سلور وکړل لیکن نفس الامر کې څو شو درې نو دا دوه سجدې بدل الله برکات حساب کی خبر الله سره دا څه په څه شي او حدیث سره سره معلومه شو ادا چې سجدې سم په مکه په صورت شک کې ګوره دا په اوضاع نه ده شوخه جهر کې عادل اسلام شابه سلام وبالبعد عن عثمان بمسند احمد کې د ابن مسعود د ترمذی نه ما سیوا ټولو کې دا عائشہ طبرانی موجمع اوسط کې ابو هريره ابو داود کې دي ورپسې شاه قال ابو عيسى حديث ابي سعيد رضي الله تعالى عنه حديث حسن وقد روى عن ابي سعيد رضي الله تعالى عنه من غير هذا الوجه وروي عن النبي صلى الله عليه واله وسلم انه قال اذا شك احدكم في الواحده والثنتين فلا حديث كم ده اذا شك وقد روي ده مسند احمد بن ماجه کې دي هذا حواله درنها مسند احمد ابن ماجه کې عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه نه مسند احمد بن ماجه کې عبد الرحمن بن عوف رضی الله عنه واذا شك في السجدتين والصلاه فجعلها اثنتين ويسجد في ذلك السجدتين قبل ان يسلم سجد قبل ان يسلم ماذا تقول اذا ضرب بسلام ساكت اشاره دې کوي چې اخر کې سلام کرنا ہے پر پڑھو بھی اکتفا نہ کرے والعمل على هذا عند اصحابنا اي مساله صندغوي وقال بعض الذين لا شك في الوادي فلم يدري كم صلى فليعيد اما تدوي كنا زبر پټولي کا طبراني موجم کبیر کی زوجاری روایت حد مسند طبراني موجم کبیر کے نوٹے کا او بعد ثابت نہ ہے طبراني موجم کبیر کی او بعد ابن ثابت روایت ہے ان رسول الله صلى الله عليه وسلم طبراني موجم كبير كده عباد بن ثابت ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن رجل سهى في صلاته ان رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن رجل سهى في صلاته ولم يدري كم صلى إن رسول الله صلى الله عليه وسلم سئل عن رجل سهى في صلاته فلم يدري كم صلى فقال عليه السلام فرمى ليعيد صلاته ليعيد نقول محكي القرآن بناء على الأقل نقول التطبيق فكم حالة بعد محموله فليعيد صلاته يقولون بدل شكراشي لكن مولانا عليك يوراوي إسحاق نقبل جكنا نقل كي توم نقل كي اسحاق نقل ذکر او ثابت نه اسحاق كان نقل کوي نقل نکنا عباده اسحاق نقل نکنا نقل کوي عباده ثابت ته منقطع ثابت نه نوٹ کنا سره بیا موږ په دې محمول ما وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا ابن عن ابن شهاب عن ابي سلمة عن ابي هريرة رضي الله تعالى عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه واله وسلم ان الشيطان ياتي احدكم في الصلاة فيلبس عليه حتى لا يدري كم صلى فاذا وجد ذلك احدكم فليسجد سجدتين ساكت شو دليل بين قلبك صبرك شبته قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وبه قال حدثنا محمد بن بشار قال حدثنا محمد بن خالد بن عصمة دا صدوق يخطئ دا عصمة
ولدي کې ابن کې حمزه لیکل پکار دا اسمه چې د محمد مور دا صدوق يخطئ ابراهيم بن سعد ثقة محمد بن اسحاق ولكن ما ثقة مدلس ودي كان عن علي سر نقل كي مفعول بیا مدلس استعمال طويل وعن علي سر نقل كي شابه عن ابن عباس عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول اذا سهى احدكم في صلاته فلم يدر واحده صلى اثنتين فليبني على واحده فان لم يدر اثنتين صلى ثلاثا فليبني على اثنتين فان لم يدر ثلاثا صلى اربعا فليبني على ثلاث وليسجد سجدتين قبل ان يسلم. تفسير ما بينها دي حسن صحيح وهي ومهله مولانا سيقول خاص محمد بن اسحاق مدلس عن علي سر نقل كي مفعول مدلس عن علي سر نقل كي محمد بن خالد متعلق حافظ بھی صدوق يخطئ او حافظ دي مولانا صاحب اذا بل بمسند احمد كده ابن علينا دي مرسل دي بیا لیکن مفعول مرسل لیکن بمسند احمد كده مفعول مرسل دي وهي شابه دي. وقد روي هذا الحديث عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه من غير هذا الوجه رواه السوري عن عبيد الله بن عبد الله بن عتبة عن من غير هذا الوجه يقول لك ابن شهر اخيك اسماعيل ابن مسلم مكي بس انا ده اسماعيل ابن مسلم مكي ام ضعيف ده بلکہ اسماعیل ابن مسلم مكي ده اصل ضعيف ده لو سر بس اشاره. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم باب ما جاء في الرجل يسلم في الركعتين من الظهر والعصر وبه قال حدثنا الأنصاري قال حدثنا مولانا سے پدی دې کې یو اهم خبره ده ورته کې پدی د ټول علماء اتفاق چې کلام یو وخت په مانځ کې مشروع اوس منسوخ شوی دغه هیڅ اختلاف نشته چې کلام او خبر یو وخت په مانځ کې مشروع وي سموي مشروع وي واجب او فرض نه وي او مشروع وي مشروع او بیا منسوخ شوی دا خبره اتفاقی اختلاف پکې نشته بلکې هم اتفاق چې کلام عمدن اذا اصلاح الصلاه تفعلني نموذج اصلاح تفعل یا د احیاء د نفس تفعل نو دا هم مفسد دي اتفاقی مسائل د واپس کا کلام په مانځ کې یو وخت شو مشروع مستحب مشروع منسوخ دوی په سوې باندې اتفاق دي چې کوم کلام عمدن وي او د احیاء د نفس نبی او اصلاح دا صلات نه مفسد دي بس اوس اختلاف په دې ما سیوا کې وربدل کېده او دا ریوي بیکم کلام کې د اصلاح د صلات لپاره لکه دوریاله د اصلاح د صلات لپاره کړه او رسول الله مبارک په خبره کې لمانځه اصلاح لپاره دي یاوي کوم ګورو کنه نو کوم کلام کې د اصلاح د صلات دي یا احیاء د نفس یو معشوق دی او دې روان دی او دا واځ چلور کې په مانځه کې کله معشوق جت کا دا مفسد نه د صلات لپاره اگر عمل دی کم او داعي سوي کم کلام اذا اصلاح الصلاه لپاره بل مسوي یا احیاء د نفس لپاره دا مفسد د صلات نه اگر عمدن دی شافعي صاحب سوي وی کلام د ناسی یې یا کلام د من جهل علی الحکم یا ناسی دی یا من جهل علی الحکم حکم نه خبر دی دا مفسد نه دی باقی مفسد دی و یا ویلت پکې ډیر نه وی رسول الله مبارک چې کلام کړیو نو دا غسو اناسی الله اکبر رسول الله مبارک چې کلام کړی زو نسوی او دنیا دې کلام کړی دی من جهل عن الحكم على حكم لنا خبره هغه دې قصر راغلی
هغه مستعم شوی دی قصر جوړ راغلی دی نو کلام د ناسی لکه رسول الله مبارک کړی یا کلام د من جهل عن الحكم الحكم لنا خبر دی لکه ذولیدین د حکم لنا خبرو هغه څه وی یا خدایا هغه وی چې بس نص حلال او قصر وی نو ناسی او من جهل عن الحكم دا مفسد نه دی خو چې لږ وي دا قیدو لګاو اذن چې پورا کا پیښه به پکې شو چې لږ وي باقي مفسد دی مالک سوي یو قول کې اوزاعي سره دی یو کې مونږ سره دی دا کومه درمه موایته زموږ مذهب دا دی چې کلام مطلقاً مفسد د صلاح مطلقاً څه که عمدن وي که نسیانن وي که د اصلاح د صلاح د احیا د نفس وي او کړنې که د من جهل هر څنګه بس مطلقاً به ټول پکې راغلی نو مالک په یو قول کې مونږ سره دی یو کې چا سره دی اوزاعي سره او د احمد څلور قول دی د احمد څو قول دی درې پیدا یو اوزاعي سره دی یو د شافعي سره دی یو مونږ سره لیکن یو څلورم قول دی د ترمذی لیکل کېږي وکیرا وی کلام د استیقان د دې خبرې کې مستعم دی کلام د استیقان د دې خبرې کې مستعم دی دا مفسد نه دی باقي مفسد دی ګوره وی د رسول الله صلی الله علیه وسلم استیقان کې مستعم دی ولې یې راوړه د رسول الله مبارک استیقان کې مستعم دی یې او دا ذولیدین سو دا غم یقین کې مستعم دی دغه به قصر راغلی یا خدایا کلام د استیقان د خبرې منسله دام دی دا مفسد نه دی دا حضور پاک استیقان او د مستعم دی ول استیقان وای خدایا مقصد سبحان الله باندې یې کنه د پیغمبر یقین ولکه فیصله وکړه یې او د ذولیدین سو دا غم یقین کې مستعم دی ولې اصل لیکن اوس تاسو نشي ویلې هغه زمانه کې په موږ کې نس حالات دا اوس کوم مختلف خبره وکړي امام خبره وکړي دا موږ په فاسد نشو د احمد بني ځکه چې دا نو یقین کې مستعم شوی دی یې دا لیکن کوم مختلف خبره وکړي وایا دا نو یقین نه کې مستعم دی نو موږ په فاسد شي دا اختلاف د مذاهب دي مدلایل نه روان دي وبه قال حدثنا الانصاري يدير شويلي معنا مدير شويلي مالك مدير ايوب ابن ابي تميم مدير ايوب سختياني متوي في محدث دي عن محمد بن سيرين عن ابي هريره رضي الله تعالى عنه دا مرسل دا ابو هريره دیوانی بس برای دا کلام درتکم کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان طرف راو قدر نسنتين ذات وبركاتنا فقال له ذو اليدين أقصرت الصلاة أم نسيت يا رسول الله كنت قصر راغب قديم من الله رسولا فقال النبي صلى الله عليه وسلم أصدقت اليدين صحابة تفوزكي فقال الناس نعم ورشتياوي فقام رسول الله صلى الله عليه وسلم فصلى اثنتين أخرين وركعتين وركعتين ثم سلم يا سلام وكرتا فرد مقتدي شدوا اليدين وانا إذا سيسمع بعد السلام دي ثم كبر الله أكبر فسجد مثل سجوده وأطول ثم كبر فسجد فرفع ثم سجد مثل سجوده وأطول أو تشهد أو سلام في حديث نوال شو ويجي بخبر وذا حديث جاء فارد يجدول اوزاعي وإذا كلام دسد پارو د رسول الله مبارک او د ذریته د اصلاح د صلات تبا نماز مې ته وې چې کلام د اصلاح د صلات دی یا د احیا د نفس مفسد نه امام شافعي وې کلام سره پارو د ناسي حضور پاک ناسي او ذریته او صحابه من جهل عن الحكم حكم نه خبر مفسد نشو او زمون پنځه دا منسوخ دی موږ وایو لکه دا منسوخ دی
مالک یو قول کې موږ سره یو کې وځایست او د احمد درې خدا درې مذهبونه دي او څلورم یې سره کلام د پیغمبر علیه السلام استیقان دي چې منستان دی دي کې یې راغلی او د ذولیدین هم استیقان دي چې منستان دی ولې قسم راغلی نو دا هغوی دا دلیل شو زمون پنیز دا منسوخ دی اوس مولانا صاحب زما دلایل وروسته را روان دي خو لا اول دلته یو سوال کوو مونږ وایو دا منسوخ دی نو دوی مولانا صاحب مونږ وایو ولې منسوخ دی مونږ وایو دا ذولیدین په بدر کې وفات شوی دی ذولیدین کله وفات دی مولانا صاحب بدر کې دا د بدر نه مخکنی خبره ذولیدین بدر کې وفات دی دا د بدر نه مخکنی خبره ده کاکاجي لیکن ابھی سوئی دا په باغی کوئی اغي وینا اغي وی چې بدر کې کوم وفات ته دا غنم عبید ابن عمر سو عبید ابن عمر د بنو خزاعه بدر کې وفات ته ګردان په کې نومي عبید ابن عمر ده د بنو خزاعه او دا لقب ذو الشمالين ذولیدین نو یا ذو الشمالين بدر کې کوم وفات ته راغلم سو عبید ابن عمر د بنو خزاعه قبیله او لقب ذو الشمالين او دا راوی چې ده د خیرباق نوم دی خیرباق ابن عمر هغه عبید ابن عمر او دا څوک دی دا رستو جمع دی دا رستو کلام شوی دی دا د نسل د رستو کلام شوی دی ما کومه چې یار دا ذولیدین په بدر کې مړ دی شهید دی نو چې دې مړ دی نو دا کلام منسوخ دی دا د مخکنی زمانه سره تعلق دی هغه څه وایي چې بدر کې مړ دی هغه څوک دی ذو الشمالين عبید ابن عمر د بنو خزاعه او دا راوي څوک دی خیرباق ابن عمر د بنو سلیم هذا بنو خزاعه او دا د بنو سلیم هغه څوک دی د الشمالين دا ذولیدین دی هغه عبید ابن عمر دا خیرباق ابن عمر دا به جواب وکړم چې عبید او خپل نوم یې عبید ابن عمیر دی عبید ابن عمر دی عبید ابن عمر او خیرباق لقب نومي عبید ابن عمر دی او خیرباق څه دی لقب یو کس دی عبید ابن عمر نوم دی خیرباق لقب دی یو دویم بنو خزاعه خو د بنو سلیم شاخ نه بنو سلیم د بنو خزاعه شاخ بنو سلیم د چا شاخ دی مولانا د بنو خزاعه او مولانا د خپل لقب چې و هغه ذو الشمالین نو دې کې تشابه او شمال څه شریک نه نو پیغمبر مبارک ورته نوم بدل کړو ذولیدین یې ورته لقب یو کس دی بدر کې وفات بدر کې دی نو دا مسله د بدر نه مخکې ده بدر نه مخکې کلام او حرکات ټول جایز سمې مولانا صاحب یو نوم یې څه دی عبید ابن عمر او خیرباق لقب دی یو کس شو او بنو سلیم د بنو خزاعه شاه او کس یو دی ذو الشمالین دا لقب نو د تشاؤم پکې تشاؤم سپیروالي نو پیغمبر علیه السلام ته ذولیدین نوم کېښود او ذولیدین ورته ولې وایي بعض علما وایي چې لاسونه کې طول و حقیقتا لاسونه یې وکړي لاسونه یې وکړي او بعضې وایي حکمن پکې طول و سخي و سخا سړي هر وخت لاسونه وکړي بذل المال والجود بذل المال والجود او بعض حضرات وی انه كان يعمل بيديه يعني کار ډیر مهنت او مزدوری يعمل بيديه واسړي کوي مهنت یې ډیر په پرباري کې حافظ دي کوي ځکه ذولیدین ورته وایي ما په دویلو په بخاري کې مې تفصیل به راځي نو
سوال دلته کې دا راځي سوال دا راځي دلته چې دې کې ابو هريره انا ابي هريره نو معلومیږي دا چې دا کلام نو چې ویل ابو هريره په کومه هجره کې راغلی دا کلام کله چې ویل نو چې ویل ابو هريره په کومه هجره کې راغلی معلومیږي دا چې دا نس نه پس دا کلام چې ویل دا کلام منسوخ نه دی نور کلامونه منسوخ دي دا نس نه پس دی نور کلامونه منسوخ دي دا نس نه پس دی ابو هريره دی دا مرسل ابو هريره دی مراسل صحابه حجت دي یاره یو روایت کې دا چې سوالین ابو هريره سوي یا مرسل دی ابو هريره په ځان دخل دی لیکن که سوالو کې ډبل سوال چې ابو هريره سوالین اویل معلومیږي دا چې په دې موقع موجود یو جواب مې وکړ چې مرسل د ابو هريره نه دی سموي مرسل دی بل ځان نقل کوي بل جواب اعتراض کوي چې په روایت کې سره راغلي سوالین دی موجود جواب بداو تمام ما دماغ کې ویل دی چې بعد وخت یو سړی په یو موقعنی نور مرګري وي په دې ځان تعبیر کوي لکه ما تاسو دماغ کې ویل یو طالب دې نو سبق کې نشتا او نن د کلام د مسلې د بل مرګري نمازیګر ووري د تکرارن په دې چې سبا درس کې دې څه وي چې موږ ته استاد داسې ویل انا کې په موقع خو دې نو تاسو به سبا ټول درسونه ان شاء الله چې دې قائم نو له طالبان به دې چې هر حاضران حاضر نه دي کړي او سبا دې بداوي چې په دې وځه حاضر نو ګرځا په دې ته نو دې دا څه وایي په دې یو مثال درنو ابو هريره وسولین علی رقیہ موږ د پیغمبر په لور په رقیہ جنازه کړل حالانکه د رقیہ د وفات تړي رسول راغلی دا کوم مثال ده سولین علی رقیہ حالانکه د رقیہ د وفات تړي رسول راغلی سولین اثر چې صحابه کړل مثال درکو باندې سولین علی رقیہ راغلی او مولانا سیبل باندې درکو ابو هريره سوي وخرج الينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انطلقوا الى يهود قريظه خرج الينا رسول الله صلى الله خرج الينا منطلقا فقال انطلقوا الى يهود بني قريظه او يهوديانو بني قريظه ته خطاب کړی دی او د خندق نه بس کړی دی دغه وخت ابو هريره رضی الله عنه نه نو کیلینا رسول مراد کې مولانا صاحب په مرګري څو مثال مې درکړل یو مثال دا چې سولنا علی رقیہ انا کیا وخت کې کړم دا رقیہ ډېر مخکې وفات شوی دی خو موږ هجرت کړل او د قریظه امر کړی شوی دی اندر په فورن بنځه هجرت لیکن هغه په قریظه تاسو نه زوغي کړل او خرج الينا رسول الله صلى الله عليه وسلم فقال انطلقوا الى يهود بني قريظه ندا جواب میں درتا ہوا خلاص ہے خبر دیکھیے یو بل خبر ہے هغه دا چې کوم روایت کې دا چې کې دي شهید شوی دی په بدر کې وی زهري په متفرد دی کوم روایت کې چې راغلي دي چې دا ذواليدين شهید دی په بدر کې کعبه ودا کلام د نسخ نه مخکې وکړ منسوخ دی نو باقي څوک متفرد دی زهري اول خدای مچ زهري مضبوط راوي دی تفرد نقصان نه او کله ته دې متفرد دی د یو د متفرد نه په نسائی کې مطابق تک عمران ابن ابي انس دی په نسائی کې مطابق تک رسول ته لکا عمران ابن ابي انس او په طحاوی کې مطابق او په مصنف د ابن ابي شيبه کې دی یاد لرئ په طحاوی کې مطابق تا او په مصنف د ابن ابي شيبه کې او په نسائی کې عمران ابن ابي انس نو پتہ ولګی دا ما د خبرې خلاصه څه کوم مولانا صاحب شابه سي چې دا کلام کله شي ویلي مولانا دا قبل النسخ د اوس منسوخ دی دا په ما یو جواب شو چې دا منسوخ دی دا هغه اعتراضونه وکړ ما جواب وکړ اعتراضونه ما وکړي شوی او دا چې مولانا صاحب له ما خبره
دا اذا مسترد دي څنګه مسترد دي یو ځای کې راځي چې په دوه سلام وکړو دا دي کنه بل ځای کې بخاری کې دي په درې سلام ګرځول نو ازولې مته وایي بل ځای کې راځي په پنځم ته پاسې ده پنځه وکړل اوس څنګه هغه کې راځي اپو سرتي صلات امزيدا اوس څنګه نو یو ځای کې راځي په څو سلام وکړل په دعا بل ځای کې راځي په دریو بل ځای کې راځي بسولت خمسه او بسولت خمسه بخاری کې سولت او ترمذی کې مو سولت خمسه وبلا ورا بل ځای کې راځي دخل الى بیته بل استرابي هو نو یو استرابي په دې کې مولانا صاحب چې دریو باندې سلام کرتو لري کې په دعا او په بینځه بل استرابي سره دې کې قرآني کې خدا دې بل روایت کې دخل الى بیته دخل الى او بخاری کې سری فقام الى خشبه معروضه في المسجد تعبیر یو لرګی تا او یې وېدا سنجلې او تشبیه کې وکړه او قد ایمن په ظهر باندې یعنی ایسا کې او تیزی دي کنه یو روایت کې دخل بیته الى بیته بلته کې واجب قام الى خشبه معروضه في المسجد بخاری کې دی او ظهر قد ایمن کې خود قد ایمن کې خود بظهر د یدي کفي وسره خود سره هذا مولانا يوم سؤال بينهم بل سبوما لكن فلا كلام جائز شو لكن دارون حركات سكنات وغيرها وخرج سرعان القوم من المسجد خارج وخرج سرعان القوم من المسجد اغيث حركات سكنات وغيرها تحويل صدر القبيله وغيرها او قوم جلاله ده جواب ثلاثه ذكر كلام هو لغه من اصلاح الفلاح وغير ذلك لكن دا قوم کې د جمعه ضرورت حدیث کې دی فخرج سرعان القوم من المسجد ايش الصوت تحويل د صدر د قبيله جرا د دې جواب تو کوي بل مزور تحويل د ټول سینو د قبيله راغلي ویږي په خبره تحويل د ټول کومه راغلي دبلين الجمعة تودي حركات وسكنات شو بدي كلام بدل سرتك هذا جواب تو كذا او يوري كل خبر درتوهم هذا يوري مزيدار خبره وحالي كذا اذا في حالة عمر تبيخه فأعاد دانو كذا مزيدار ده في حالة كذا تبيخه لك عمر تا فأعاد إعادة كذا او بيسوي بإني جهزت عيرا إلى العراق وما فخو ما فمانزك سجلوك يودا تجارتي قافلة में बराबर العراق में जाएगा हालांकि उमर दसोलियादैन पकिसा की मौजूद हो वली मौजूद आया क्या वली बुखारी की देवना में कि फहाबाहु وفي القوم ابو بكر وعمر فهابه ورما يرد حضور پاک على ان يكلمه فقال رجل في يديه دول نبا مقام موجود دی بخاری کی راضی او عمر دا مسئلہ پیخی کی سکائی اعادہ کئی عمر دا حق باباد کمن کی تصر ہوتا ندو بارے مندو ویلے لوگ دا حکلات استحدث ولاد دا ټول خبرې د دې دلیل دی چې یو دا روایت منسوخ دی او دویم سوې مولانا صاحب مسترد دی نو دی په یو سوال کوي چې ارکل مسترد کې رده بعد السلام کې دلیل ولې ګرځي نو بعد السلام کې استراب نشتا استراب په څه کې دی په تعداد رکعات کې بعد السلام کې استراب نشتا او چې منسوخ دی نو منسوخ په دې کې چې کلام په حق کې منسوخ دی یو بل حدیث شرط مسلې ته معلومي فذاك اي قل يا ايها الكافرون لا اعبد ما تعبدون ولا انتم عابدون
ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين. ده منسوخ دي بس كده فجهاد سر लेकिन حكم توحيد के वो منسوخ नहीं توحيد خود ثابت है यार सिर्फ पदे की मंसूख है कि देखिए तखबर इबादत को मकबल को जिहाद निश्ता तो दाए बादी यो आयत पर 10 मसाले साबित है कि यो मसला में मंसूख है वो ये पर खबर सब मंसूख है तो कहता कि सिर्फ नदी हदीस का मालूम है कि कलाम जायज हो कलाम सिर्फ मंसूख शो कलाम मंसूख शो वाला नासिर بعد السلام خبره سجير صاحبي تاخذ المنسوخه خلاص شو خبره كذا ما جوابونه كل ما دليلوا تبع بيد القوم لله قانتين نوٹا ایسا کی اور القوم لله قانتين زمان دلیل دے کا کی دا زمان دلیل دے قوم دا ذنبه صحابه وجه د قلوب د سکوت ولا دې خیمه دا زمان یو دلیل زمان دویم دلیل زید ابن ارقم در روان دی لوتی وایا یا نویما باب فی نسخ الكلام في الصلاة بذلك شاف يقول باب بس بسم الله الرحمن الرحيم باب في نسخ الكلام في الصلاة وبه قال حدثنا أحمد بن معين قال حدثنا هشام أحمد بن منيع عن ذكر وجاء من تركب ثقة إسماعيل بن أبي خالد تركب ثقة حارث بن شبيل نبي راغي حلبي الشام والكشاف كده ثقة أبو عمرو الشيباني مشهور تابعي ثقة عن زيد بن أرقم يا بطاطا زيد بن أرقم أغا صحابي لي في أنصاري هذا لا نقطة زيد بن أرقم أنصاري وخزرجي لي او د هجرت نامه کې د پیغمبر د هجرت نامه کې د مکه د نه لیدلې د حضور پاک د هجرت نامه کې د مکه دا او بدر او احد کې د ماشومو شرکت نه لیکل یره کومه په خبره پر احد کې د ماشوم د بدر کې وګوره کوټه قال كنا نتكلم خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم في الصلاة يكلم الرجل منا صاحبه إلى جنبه حتى نزلت وقوم لله قانتين وأمرنا بالسكوت ونهينا عن الكلام. قل فتاو لكذا يقوم لله قانتين كذا إجازة شو ذلك صحابي تفسير थे और ना मुद्दलत थे कहामदन में कनेसियान भी तो دوی سوي کوئی دا دغه مخکنه خبره ده د هجرت ما سوي زید ابن ارقم د چې وای نو د هجرت د حضور پاک نه مخکې مکې ته تللی نه دی لاره کوټې د تللی نه دی معلومیږي دا چې دا د حضور پاک د هجرت نه بس دا اورېدلی دی او دا منسوخ دی دا زموږ دلیل فدامات دویم دلیل حدیث کیا شو زید ابن ارقم دریم حدیث تا معاویه ابن حکم السلمی معاویه ابن حکم سلمی الفاظ دان سره نوٹ کا معاویه ابن حکم سلمی دا په کوم ځای کې د معاویه دا په ابو داود کې دی ده معاوية ابن حكم السلمي غالبا كده تمديد دلدني بابو داود كده ناس غير نورك أغسري بينما أنا أصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم بين أنا أصلي مع رسول الله صلى الله عليه وسلم فعطس رجل من القوم وفيه لفظ لك وحديث توقف لذبه مختصر كمدتا وفيه لفظ لك أي كسدي إن هذه الصلاة
ला यस्लुहु फीहा शैउन मिन कलामिन नास वफीहि लफ्ज़ मुआविया बिन हकम सुलमी इन हाज़िहि अस्सलात ला यस्लुहु फीहा शैउन मिन कलामिन नास इन्नमा हुवा तस्बीह व तकबीर व क़िराअतुल क़ुरआन इन्नमा हुवा तस्बीह व तहलील इन्नमा हुवा तस्बीह व तकबीर इन्नमा हुवा तस्बीह व तकबीर व क़िराअतुल क़ुरआन वला ला यस्लुहु फीहा शैउन मिन कलामिन नकिरा की सियाक़ तनब बिकरा से पैदा है नमो ला यस्लुहु फीहा शैउन मिन कलामिन दा जरूरी है कि नकिरा पर सियाक़ तनब बिकरा से उम पैदा है मुतक़ल कलाम मंसूब हो दो जो लगा या नस कुरान या ज़ैद इब्न अरक़म या मुआविया इब्न हकम सुलमी रेजो तरोन हमजा सरन का हदीस अब्दुल्लाह इब्न मसऊद हदीस दा वफीहि लफ्ज़ दफा हुजूर पाक सलाम टोलो जवाब नवर हुजूर पाक सलाम टोलो जवाब नवर करे उगत हदीस वफीहि लफ्ज़ लगाओ तब अबू दाऊद की लिखा इन्ना अल्लाह युहदिसु मिन अमरिही मा यशा इन्ना अल्लाह युहदिसु मिन अमरिही मा यशा व इन्नहु क़द अहदसा وإنه قد أحدث ألا يتكلم في الصلاة وإنه قد أحدث ألا يتكلم في الصلاة مطلق न कलाम आमदन टूट वगैरह यार पदिया सवाल के वेदिया खुदा हबशीना जरागे दिविदरा हबशीना राज पैगंबर मुबारक सलाम बाजो विधि पर पिंजम नबवी रागले दे दाइजा तमाह के जेदा हबशीना कर रागले दे पर पिंजम नबवी दाइजा तमाह के ला कलाम लेना पर जो दे होए दा मंसूख न ले मुंगसर के खौरे दी बपिंदम नबवी दा हबशीना रागले दे तक दी हदीस दिलाई दी नजाशी ना आलम तो सलाम में वाजिब तो जवाब इराना का वे बपिंदम नबवी रागले दे दा कलाम लेना पस दा मंसूख न ले लेमा बपिंदम नबवी दे प्रोपेगेंडा शो हबशा के अहले मक्का मुसलमानान दुनिया के जात खुशाल बिला मुहाजिरिन दा हबशे नराज तो दादल बात है तो जब अब्दुल्लाह ने मसूद जदे नरवला से द किश्ते ना कुछो नो वता पता लगे रे जा प्रोपेगेंडा दरो नो वापस ला हबशे दा मगीदे ने रहा प्रोपेगेंडा पे अहले मक्का मुसलमानान तो दिरा गरीबाना टोलनु बात तो जल्दी से जल्दी तरह के दरिया में कुछो वता पता लगे रे जा दा दरो हवा नो फौरन बली किश्ते दा हाथ वापस का नो मदीने ता वापस ला गले दे या मदीने तक वापस आ गए बाहर के दाजमान दलाइलु और अदीन में जवाब का माफ के लाल जवाब وفي الباب عن عمران بن حسين وابن عمر وذي وفي الباب عن عمران بن حسين ما سوى البخاري نقوله كده ابن عمر ابو داود كده دلو اليدين دلتموه او بهاتي كمدشاوه قال أبو عيسى وحديث أبي هريرة رضي الله تعالى عنه حديث حسن صحيح واختلف أهل العلم في هذا الحديث فقال بعض أهل الكوفة إذا تكلم في الصلاة ناسيا أو بذي حال كحال جاهلا أو ما كان فإنه يعيد الصلاة هذا مدلل واعتبروا هذا الحديث كان قبل تحريم الكلام في الصلاة ما هو يلتكن تمام وأما الشافعي فرأى هذا حديثا صحيحا لكن من قبل صحيح مقتضى أنوي صحيح ده معنى ده معمول به صحيح معنى ده معمول به فقال بها بقوله وقال هذا أصح إذا أصح هذا الحديث نروي عن النبي صلى الله عليه وسلم في الصائم إذا أكل ناسيا صائم جبريل والجوفري فإنه لا يخلي إنما هو رزق رزقه الله تدفع ذير والجنة ما تيجي وخير من ما تيجي هذا كسبه
بهیر روجه نه ماتېږي بهیر مونځ نو بهیر روجه مقابل نشته محکم دی بهیر چې روجه نه ماتېږي حدیث نه دی لکه محکم دی معارض نشته او دې سره معارض ما راته څونه وي نسته قرآن هم دی بهیر باندې چې روجه نه ماتېږي هغه څه دی محکم دی معارض نشته دلته څونه معارضین ده ما پنځه دلایل درته ووایي نو باید قیاس مه کوه قال جابر وفرقوا هؤلاء بين العمد والنسيان في اكل الصائم بحديث ابي هريره او دلته دا فرق نه کوي ما راته وایي چې هلته کې ځکه فرق نه کوو چې بهیر نه ماتېږي چې محکم دی معارض دلته معارض موجود دی قال احمد في حديث ابي هريره تكلم الامام في شيء من صلاته وهو يرى اليقين بانه قد اكملها ثم علم انه لم يكملها ليتم صلاته ورجيكي رد پتہ دا نو یو دې مو بس مونږ تام نه ښه دا نه چې نو درې مکمل کی بس مونږ پورا دي هغه دوه رکعات پاتې هغه ورسې وي پرې کلام نه ماتي ومن تکلم خلف الامام وهو يعلم ان عليه بقيه من صلاته فعليه ان يستقبل بالاستناب توكي ذكر يقين نشتا واحتج الفرائض كانت الله وتلقط على عهد رسول الله صلى الله عليه وسلم فانما تكلم ذو وهو على يقين من صلاته انها تمت فيجي كان وليس هكذا اليوم ليس لأحد أن يتكلم على معنى ما تكلم ذو اليدين ذكر فرائض اليوم لا يزال فيها ولا ينقض قال أحمد نحو من هذا الكلام يعني ألفاظ ذات الذي يبلغ مقصد ذلك وقال إسحاق وقول أحمد في هذا الباب والمسيح مولانا سيد وما جاء في الصلاة في النعال وبه قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا إسماعيل صلاة في النعال سمعنا هذا حكم تكيد مولانا سيد صلاة في النعال متعلقة دو قول راغلي زمون په فقه کې مولانا صاحب درې قول دي یو قول د جواز دی چې په نعالو کې منځ جایز دی دویم قول د استحباب دی او دریم قول د کراهیت دی دومره وي یو قول د جواز دی دویم د چا دی د کراهیت دی دریم قول د چا دی استحباب دا جواز او کراهیت به یو ځای کما څنګه یو ځای کما مکروه تنزیهی جایز دي کنه په خلاف الاولای سمعنا مکروه تنزیهی سي جایز به په خلاف دا نو یو ځای نو یو قول د دې چې جایز دي خو مکروه تنزیهی دا تاسو اگر چې قولونه دوه دي جایز دي خو دا د کراهیت تنزیهی نه خلاف الاولى بل استحباب او کبیری کې نه کنه دا کوم یو کتاب د دنیا شرح ده کبیری هغه د مستحب وي او د سوي ده او دلیل سوي وي خذوا زینتکم عند كل مسجد او سپلې د زینت شی وي او د مستحب وي خذوا زینتکم عند كل مسجد ادا وي او بل حدیث کې راځي خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم يا خدايا خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم مخالفة اليهود لك مستحب لي نو كبيري سوي جابا بمستحب لي ولي يأخذوا زينتكم عند كل مسجد أو إذا زينة شيء كيف سوي خالفوا اليهود فإنهم لا يصلون في نعالهم دي بقول فلو کې مونږ نه کوي نو هغه سره مخالفت وکړه مداوت کې اشتها تخالف اليهود دا غي مخالفت مستحب دي لیکن مولانا صاحب زموږ عام علما سوي چې ګوره چې جواز دي او مکروه تنزیه دي ولې لکه مې وایي زبر دې او فیصله پکې وکړه دا ما خبره دې خو خیر ما کنه مجتهد دي انا خدای ته وګوره سره مې د تاریخ ته مجتهد وای ماته نه دا ورته د تاریخ چې تاسو ترجمه کې مجتهد او ما دا وایي چې ما زبردار ته وای ما کوم ځای يهوديان او التکی تغیب په فنو کې مونږ نه کوي او ستا مقصد د ابوی رد او مخالفت بیا مستحب شي چې کوم ځای يهوديان او ستا مقصد ابوی سره تشبیه نه کولی باغی رد کولی بیا به څه راکا مستحب او چې کوم يهوديان چې راکړه اس مخالفت ناراضي
نو بیا بس شي جائز بشي خلاف الاولى او زما دلائل بسي حضرت موسی علیہ السلام ته الله سوي فاخلعنا عليك انك بالوادي المقدس طوى بعد حضرات وي بلا مرخص زمانه نه جوړوي د جبدي نو متو نه جوړي په نه دي هغه د باغ سره خو چې پاتو کله خاطر کله غیر خاطر نه لفظ د مقدس طوى دلالت د خبرې کې سبب مبارک زما یو دلیل دا فخلعنا عليك او زما بل دلیل سره استقبل باطراف رجليك الى القبله دې شوی دی کنه استقبل باطراف یا واستقبل باطراف رجليه نو په باندې کې په سبلو کې خپل قبله ته ودی نه ماتيږي هغه مستحب پاتېږي و دې زمانه کې ورته نه نه فتوا نه کوي هغه زمانه کې زمکه د جمعه دا وجه چانکر نری نری کامي اوس خو ځای قالین دی اوس خو ماربل دی هغه زمانه کې دون ساروي او دون لارې ګندنه وي ټول لارې چټي دي هغه داسې وجه سپلای بابا اواره بابا او د سپلای په تعلق په ځمکه راغلی پاتم اوس خو لازم په دې ګډانه کې څه دی لکه مطابق دیو جنا د علماء دي زمانه کې فتوا نه ورکړي نور مسله مې درته وې دوسر پسې شاه قال حدثنا علي بن محمد قال حدثنا اسماعيل بن ابراهيم عن سعيد بن يزيد سعيد بن يزيد ابو سلمة ازدي ثقة ما هو ينسب نور راويات الترشيوي دي اكان الزوج يصلي في نار قالنا لك دجينا سمع المشوى جواز مطلوبيت نکوله مشروعیت معلوم شد مطلوب نہیں مطلوب واستقبل باطراف رجليك الى القبلة مطلوب سے کہ ہمارا فقیر نقطے کو ذہن کیا جواب ست معلوم شو مشروعیت ذالکا مشروعیت کہ مشروع ادا مطلوب نہ مطلوب واستقبل باطراف رجليك الى القبلة یا واستقبل پیغمبر مبارک باطراف رجليه الى القبلة مشروعیت معلوم شو ورپسې شاه هغه د ابو داود روایت د شداد ابن اوس مرفوع ښه د شداد ابن اوس مرفوع خالف اليهود ابو داود کې شداد ابن اوس مرفوع روایت دی لیکن نور ما صرف کا عمرو بن شعيب عن ابيه عن جده روایت ضرور کړه عمرو بن شعيب عن أبيه عن جده رواية الفاظ يسدي رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ما بغبر مبارك لدري يصلي حافيا ومتناعلا بالكل باقي كل شيء رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حافيا ومتناعلا رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم يصلي حافيا ومتناعلا برم نوتا بلسدي إذا جاء أحدكم المسجد جمعة تراشي فلينظر إذا جاء أحدكم المسجد فإن رأى في نعليه قذرا قذر نمرات سكندگی او اذن دا او قال اذن فإن رأى في نعليه قذرا او قال اذن فليمسحه قدميه وليصلي فيهما وإن رأى في نعليه قذرا او قال اذن فليمسحهما وليصلي فيهما معلومی کی دا تو سپکینو پاکو نارو مگر ته ضرورت نشتا باہر کے ما تفصیل لتا ہوئے وفي الباب عن عبد الله بن مسعود بن ماجه عبد الله بن ابي حبيبه مصدق احمد کے عبد الله بن عمر ابو داود کے او دا عمرو بن حریث نسائی کے لیے
रतवे बदा के अबू दाऊद की औ से सक़फ़ी इब्न माजा के औ से सक़फ़ी इब्न माजा के अबू हुरैरा अबू दाऊद के औ अता रजुल दावर रजुल नदिखा दा रजुल अता बदल अता सूब दे दा यो खरीद बनु शैबान दा ورجل ابن تو خطا دے دا ہے سبھی پر مجمع الزوائد کے ہے سبھی پر مجمع الزوائد کے قال ابو اسحاق شرع حديث انس حديث حسن صحيح والعمل على هذا عند اهل العلم والمسيح مولانا وما جاء من قنوت في صلاة الفجر قنوت سے دعوی میرے معنی نہیں قنوت سجود دعوی انتا ایسا کہتا قنوت طول القيام دعوی طول القيام قنوت عاجزه دعوی او قنوت دعا دعوی دلته د قنوت د سمانا مراد ده هغه دعای مخصوصه ده په صلات دعای مخصوصه ده په صلات ومان رکی اوس بدل تکرا شو قتيبة يرشبدي محمد بن مسنى يرشبدي قال عن محمد بن جعفر ثقة يرشبدي شعبة يرشبدي عمرو بن مرة يرشبدي ابن بلال عبد الرحمن مراد عن البراء بن حازم رواه مندوبي النبي عليه السلام كان يقنط في صلاة الصبح والمغرب اس مولانا سے دیکھ رہا کوٹ اختلاف ہوا زمان او دا احمد ولید باندے فجر کی دائما قنوت نشتا سمے ہوئی زمان او دا احمد ولید فجر کی دائما قنوت نشتا قاب نازل و مسلمانان و وفات نازل پر داری وہ ساتھی نبی آبے لشے و مسلمانان و وفات نازل پر کیا بیلشے و مالک کال کے طول کال کے دا قنوت دا فجر قائد مالک و شعبی و مالک و دا مستحب و شعبی و دا مستور یاد ذکرہ زمونگا و دا احمد قریس قنوت بالفجر دائمی دکل دی کنا دلہ رہے اللہ دی مسلمان مسال و دا مالک و دا شعبی قریس پر طول کال کی دی قنوت بالفجر ویترنا فجر والا ویتر کی اختلاف روان دے وہ مستحب مالک و دا مستحب و شافعی و دا سوئی مسنون دا وصیت فی صلاة الصبح والمغرب دینا مدى جواب کو جواب ساتھ دے دا مغرب دا اپنی سے جواب دے اور ان کو سوال دا مغرب دا قنوت علیم ندی قائم یا خدا یا دا مغرب دا قنوت علیم ندی قائم مدى فجر جواب زمتر دا منصوص دے رسول اللہ مبارک و نوازلوں کے اور انبورتوں کے و مغرب کی ہوئی لی و بلزو منظروں کی ہوئی لی و اخیری عمل ظرف و نوازلوں کے فجر درا کرے تھے اللہ تک خبرہ حافظ ابن حجر فتح الباری کی لکھنی جدا منصوب دے آپ ما حوالہ در تدربا و فی البارے عن علیم داری خودنے کے شاوہ حاجیوں کے لئے اشتہا عبداللہ مسعود روایت تے لم يقنط رسول الله في الصبح الا شهرا خذي منتهى حاشیہ کیا حاشی والا نو کنا تھا ثم تركه لم يقنط قبله ولا بعده حوالی مرکڑی اور پھر باب حلیب بداری خودنے کے لئے علی روایت مقدم دے کے لئے رکھا بداری خودنے کے لئے دا انس بخاری کے لئے دا ابو ہریرہ بخاری مسلم کے لئے دا ابو داود دا ابن عباس ابو داود کے لئے کہ قنات شہران فی صلاة الفجر قنات شہران فی صلاة الفجر دا خفاف ابن ایمان پر مسلم کے لئے خفاف ابن ایمان ابن رخصہ غفاری قال ابو سعيد تبرع حديث حسن صحيح واختلف عليهم في القنوت في صلاه الفجر فرأى بعض اهل العلم من اصحابنا وغير مقصود في صلاه الفجر دا قول الشافعي ومالك وصلاه الفجر برأ سجو يا لا
مالك بني سدي مستحب وشافي بني ذر وكل قال كده. وقال احمد اسحاق لا يخرج الا عند نازله تقتدر بالمسلمين على المسلمين ما قالوا نازله نازله فالامام ان يدعو لجيوش المسلمين لا يقبل مرقسي وشابته. باب في ترك القنوت وبه قال حدثنا احمد بن مني قال حدثنا يزيد بن هارون عن ابي مالك الاشعري قال قلت لابي مالك اشعري اسعد بن مالك نمده دور راويات الترجمه اسعد بن مالك أشجع قبيله ما قالت يا أبت إنك قد صليت خلف رسول الله صلى الله عليه وسلم وعمر وعثمان وعلي ها هنا بالكوفة نهانا بالكوفة علي سر لگی علي بسری پر کوفہ کی بنزکا علا کڑے اکانو یقنطون اور روایت ابن ماجہ کی اکانو یقنطون فی الفجر دے سرنوٹ کا روایت ابن ماجہ کی سے اکانو یقنطون فی الفجر قال اے بنی محدث بدعت والتطبيق بسنجا كو دائمي بدعات شو سجل لك بغير نازلين هذا مستدرك والبسيشة قال حدثنا صالح بن عبد الله قال حدثنا ابو عبد عن ابي مالك الاشعري بمعناه قال ابو عيسى هذا حديث حسن صحيح وعمل عليه عند اكثر اهل العلم وقال سفيان الثوري ان قنت في الفجر فحسن وان لم يقنت فحسن واختار ان لا يقنت ولم ير ابن المبارك الخروج في الفجر قال ابو عيسى ابو مالك خروج دائمي كوري نازلين داغنا اسمه كنكار نكيما اسمه سعد بن طارق بن هشام رضي الله عنه. ما تدعو بن سعد بن طارق ما سعد بن مالك هو دخلتا شوخا سعد بن مالك سعد بن طارق بن هشام دي ده اول مويل بالباب دي وكسي بيلي جاء في رجل يعكس في مولانا سيد يوصلي بمانزل کی فرنجا ہوگا او تبي الحمد لله حمدا كثيرا يا الحمد لله نو مشروع دي هو مطلوب نه دي وليستوي ان هذه الصلاه لا يصلح فيها شيء من كلام الناس اگر تسبيح وغيرها اگر دي كم بهي مشروع دي کوي سبحان ربي العظيم و اگر دي لكن مطلوب نه دي ويرى خير من فاصل او کچرت يرحمك الله بل سړي هو خطاب یو کو نو دا فاصل او کہ يرحمه الله يقوي نو من فاصلي کے بهتر نه دا اور بس ایک وبه قال حدثنا قتيبة قال حدثنا رفاعة بن يحيى بن يحيى صدوق ها عبد الله بن رفاعة الجلال عن الزرقي عن أبي معاذ بن رفاعة عن أبي رضي الله عنه لا رفاعة ابن رافع الأنصاري رفاعة ابن رافع صليت خلف رسول الله أو طبراني في مقام الزخات ده مقام منذ فعكست فرنجة وقرا أنتوشي فقلت الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا في مباركا عليه مباركا عليه يا متأكيد شو أو يا ذا إذا بيلك فرق نتوقف لومي مباركا فيه مراد زيادة شو أو تدوين مباركا عليه بقاشة لومي مباركا فيه نسيجو زيادة أو تدوين مباركا فيه نسيجو بقاء كما يحب ربنا يحبه بقيل له ويرضى ولما صلى الرسول انزل فقال من المتكلم في الصلاة ولم يتكلم أحد دوباره من المتكلم في الصلاة ولم يتكلم أحد ثم قال من المتكلم فقال رفاعة ابن رافع بن أفراء أنا يا رسول الله أنا المتكلم قال كيف قلت؟ قال قلت الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه مباركا عليه كما يحب ربنا ويرضى فقال سمو الذي نفسي بيده لقد ابتدى سقطه كده بدعة وثلاثون لباسا دير شو فرشتي شكم يوم الله نفسي إليه يسعد الكلم الطيب فالعمل الصالح يرفعه سرقات دير فرشتي ودي سرقات دير شو كده حكمة باقي الله خبرتا دینا معلوم ہے کہ جہاں پیغمبر علیہ السلام فرمائے کہ بمازے کی بات اشارہ تا سکار ہے تو یہ جو اللہ گوایا موجودہ دائمی نہیں اور دام قطر کی موجودہ پیغمبر اختیار کی نیچے کہنا لو بولنے مدائی اکثر حالات کی بھی اخبار ہوتی ہے نو حدیث تغیر خبر معلوم شوئے یو کو پرنجے دے خدا کلمات دے نو خیر وبال پریشتا بلد سے معلوم ہے کہ اذا پیغمبر عالم الغیب نہیں اہل حاضر ناظر ہم نہیں اغا معجزه دائمی نه اکثریه ده خلاص شوا او بلدا چې کلمات الله تخیلی او په باب عن انس په مسلم کې طوائل ابن حجر نسائی کې عامر ابن ربيعه ابو داود کې شوا
قال ابو عيسى حديث رفاعة رضي الله تعالى عنه حديث حسن حسن بل صحيح دي وكان هذا الحديث عند بعض اهل العلم انه في التطوع من تطوع هذا هما تقص بما اجل ما خام منذ منذ لك ما خام ما تقبله شابته ان غير واحد من التابعين قالوا اذا اغتسل الرجل في صلاه المكتوبه انما يحمد الله في ولكن الذين جاءت حتى والإمام واجب احتلال ولكن واحد وكبقلي دي من دخل به هذا بالحديث خذيه وكان جاء مولانا ولك صبر وفي الباب عن ابن مسعود البخاري مسلم كده ابن مسعود البخاري مسلم كده او ده معاويه بن حكم قسم التوي ابو داود كده مسلم كده شابته باب ما جاء في الصلاه عند التوبه والعمل عليه عند اكثر العلم قال اذا تكلم الرجل عامدا في الصلاه وناسيا اعاد الصلاه منوي وهو قول سريع البارد وقال بعضهم اذا تكلم عامدا في الصلاه اعاد او كناسي يا جاهل اجزله يا ذلك وبه يقول الشافعي فاسبقوا ما بخاري کے لیے والعلماء خاص شاگرد اس کی بیوی سخت بیمار